موږ فارم جوړو صحیح ده د فارم لپاره ول بیسیک سټرکچر جوړ کړئ HTML کنټرول اس form1.html دا ما سیو بیسیک سټرکچر به ول تیار کړئ HTML form inside the body به واخلئ صحیح ده دلته به ولیکئ form fair tag دی صحیح ده form ټیب بټن کلیک کړه inside د دې به واخلئ تاسو for example اول ځل لیکم name colon space angle bracket شروع input space type is equal to text لکه مونږ نوم لیکو دا ټیکس کې راځي کنه لکه علي خان څنګه چې مونږ په اکسس کې ویلیو مخه حساب دلته کې دی ښا نو زم چې کله د نیم ته څوک ډیټا انټر کوي نو هغه ټیکس ایکسپټ کاوه ټیکس وته انسرټ کاوه او نیم از ایکوال ټو اني نیم ته ورکول شي دا بیا پی ایچ پی په لیول سره بیا دا نیم ولې مونږ لیکو دا هغه وخت کې زموږ سره کار کوي اني نیم ته علیم دلته لیکل شي خو داس یو نوم به ورکې چې هغه بیا تاسو یاد نه کا دلته نیم دی نو ما نام ولیکو صحیح ده نو خبر انده ایم لیکل شي بیم شي خان هم شي بل فادر نیم colon input type is equal to text father name text دی کنه او name is equal to if that's یو نوم وته ورکو ټیک ده بل بواخلو name father name email colon input type is equal to text دلته ټیکس علی صحیح ده یعنی دا هغه د ولي کې دا ولي کې واخا او name is equal to mail password input type is equal to password دې ټایپ دی password او name is equal to pass دا ګورو چې کار کوي کنه کنټرول اس form1.html को माने राइट क्लिक ओपन विद गूगल क्रोम دا ګورئ name email password نو سره علي لانم خان email ali@gmail.com او دا پاسورډ پوښتنه باندې نو په دې طریقې سره تاسو کولای شئ چې فارم ډیزاین کړئ کوېسچن به کېشته پوښتنه باندې مې مطلب چې څومره ته اډ کول غواړي اډ کولای شي صرف دغه ټایپ صرف یاد کا چې کوم نمبر هغه ته نمبر لیکه چې کوم ټیکس هغه ټیکس لیکه کوم صحیح پاسورډ هغه ته پاسورډ لیکه نو زیاتره هم دغه درې تقریبا اخلي راځو وس هغه ته بالکل شوخه ها اوس مثال زه غواړم چې دې سره بټن هم جوړې کما یا دغه نه مخکې مطلب جنډر میل که فیمیل نغې د پاره به موږ دلته ولیکو چې فیمیل دغه سیم کوډینګ یې ګوره انپوټ ټایپ از ایکوال ټو ټیکسټ نیم از ایکوال ټو جنډر اوس سیم کوډینګ د فیمیل لپاره هم کوم صحیح ده فیمیل input type is equal to text our name is equal to Ali نمونه ګوره دواړه ما بدل کړل یو ته می جنډر ولیکو بل ته می علي ولیکو اوس مسلې ته ګورئ کنټرول اس کا دا ریفریش کا او نه टेक्स्ट ने देखा इनपुट टाइप इज इक्वल टू रेडियो हाँ दस दे रेडियो और दा हम रेडियो अब फील्ड ले दिखा ना हुआ चिक होता कि दस ही देखा था रेडियो हाँ कंट्रोल एस रिफ्रेश उस मसले तक हो रहे जे रिकॉर्ड इंटरकॉम अली دسچو څو کوي یو پکاري کنه نو دلته مسله سره اله نو چې غواړي چې یا دا نو هغه د پاره به تاسو بیا راشي په دې کې به دا نیم سیم وساتئ یا دواړه الیکا یا دواړه جنډر کا مطلب د بزولی کوم چې جنډر چې کله تاسو نیم دواړه سیم ورکړي د دې مطلب دا چې یا دا
نو نیم به سیم ورکوم چې دې خبرې ته هم خیالي صحیح ده دا شي وګورئ ریفرش کړه at a time یو به سلیکټ کړئ صحیح ده پوه شو ورباندې کوېسچن خو پکې نشته بل یو بل به پکې اضافه کړو صحیح ده ټیک شو ریکارډ ټول ما انټر کړو دلته سبمیټ لپاره ګورئ سر ریکارډ انټر سبمیټ ووایو نو هغه ریکارډ سیو شي د دې لپاره بټن هم پکار ده نو راشئ دلته دلته به سټارټ بلاسنه ورکوئ ډایرکټ پوینټ انپوټ ټایپ از اکول ټو submit name is equal to button in name تاسو ورکولی شئ ښه to button او value is equal to په سکرین دې ماته شو کېږي submit in the ټول capital control s کا او دا refresh ها input type is equal to دې خیال کوئ تاسو به نه کوئ په دې باندې به کلیک کړئ هغه ریکارډ به څه کېږي ډایرکټ په ډیټابیس کې سټور کېږي پوه شوئ نه زه چینج کولی شم داسې لکه ما چې تاسو ته هغه فرق معلوم شي چې په سکرین باندې موږ ته څه ډسپلی کېږي وګوره سبمیټ بټن سبمیټ نو دا ما کیپیټل په دې ولیکو چې تاسو ته هلته فرق ټول پته ولګي چې څه په سکرین باندې باید ډسپلی شي نو هغه ته ما کیپیټل ولیکو چې دس وان دا یو ښه دا ښې ښه دا اني نیم ما تاسو ته خبره وکړه چې کله بیا موږ په پی ایچ پي کې کار کوو که نه نو هغه وخت کې بیا د ډیټا د راچتولو ګیټ کول یا پوسټ کول دغه وخت کې بیا دا په کار راځي نو دلته ته اني نیم ورکولی شي ما تاسو ته ویلې علي لیکي خان لیکي خو لکه ما داسې یو نوم ولیکو چې بیا ما نیکسټ ټایم دپاره ماته یاد وي نو لکه اوس زما نه هېرېدلی هم شي خو ما ولیکلی نام یعنې مطلب زه په اسانه سره دا ډیټا راچتولی شم دا یې مقصد دپاره صحیح ده پوه شو ورباندې کوېسچن پکې شته ښه اوس دغه دوی کوېسچن وکړو چې دا خو زموږ سره په رو کې ټول راغلي داسې کالم وایي زما په کار صحیح ده نو دلته د فارم په سټارټ کې به پري فارمیټډ دې ته ویلی شي ښه پي آر ای دا سټارټ شو او دلته به اینډ کنټرول اس پی آر ای اټس مین پری فارمیټډ ګوره وتا کنټرول اس کر چې څنګه دی الته سپیس ورکړم ما په شکل کې وتا دیکھو زموږ ډېر پورا تاسو کولی چې په دې کې یو سی وی هم ډیزاین کړئ سی وی نه په دې کې هم ډیزاین کولای شئ تاسو چې څومره ریکوایرمنټ ډراپ ډاون دا ټول بټنې په دې کې جوړېږي خو د وخت سره روان دي چې نن دا کله د سبا بیا د دې نورې آپشن ها بل نو خبره مو وکړه تاسو دې وروسته بیا خبرې کوئ ما تاسو ته سوي چې د دې په بیک باندې اوس ډیټابیس نشته دی چې کله ډیټابیس موجود نو اله به ریکارډینګ کوي ډیټابیس څنګه به موجودي هغه لپاره به مونږه اس کیو ال انسټال او هغه بیا د دې سره مونږه لینکول خپل طریقه ده نو هغه نه پس یو ریکارډینګ کو بل ریکارډ یې سوري طبيعت هغه نه بزیو ډیټابیس کې بس سٹور کیږي ما تاسو ته مخکې وی چې په انټرست هم واخیستو زده کوم نو بس موږ به بیا مزه راکې کار به تکو او چې ته دا اوس چې کوم حالات روان دي بیا یقین میرا نشي چې تاسو ته کوم شکر کیږي ټیک شو بس دې دومره